اغا جزء انسان لك عجيبه دا جي سره دي د بازو په ذهن کې دی چې دا روح بدی ته وجه سړی به متکبر وي یعنی د بازو ذهن کې دا خبره پرته یعنی روح به دبدبه دی ته وجه سړی به سي متکبر به یو سینه به راویستي او ګرځي به دا غلط سوچ دی روح عزت هیبت د ځان له شی دی تکبر بد اخلاقی لوی د ځان له شی دی کې فرق پکار دی یعنی سره د هیبت سره د عزت سره د دومره نوم عمر بن الخطاب رضی الله عنه د امت په هغه کسانو کې دی چې انتهایي عجزي په هغه کې وه په خر باندې به سورلی کوله دغه شان ډېر داسې ساده ژوند به یې تېرو او بل دا صفت په کې و چې ډېر خندل به یې نه خندا یې لږه وه دغه شان که چېرته څه سوري ته به کېناستو یو صادر غونته کې یو ساده خپل ځان سره به یې ګرځو هغه به یې په ونه ور واچو د هغې لاندې به کېناستو بلکې په دې خپله ګوتۍ کې هغه دا نقشه جوړه کړې وه لکه بعضو خلکو په ګوتۍ کې سلیکل کړي د ګوتۍ د غمي کې سلیکل کړي لکه د رسول صلی الله علیه وسلم خپله ګوتۍ چې وه هغه هم د مهر د پاره به استعمالېده او په هغې کې لیکلی شوي وو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم عمر بن خطاب رضی الله عنه هم ځان له دغې شان یوه ګوتۍ جوړه کړې وه او په هغې کې هم یو مهر و ځکه چې خلیفه و امیر المؤمنین و د مسلمانانو نو ده به هم خطونه لیکل بعضو خلکو له به جواب ورکو نو په هغې کې ده ځان ته یو مهر جوړ کړی و او عجیب به دا دی چې ده په مهر باندې دا نه و چې لکه یاره زموږ زړه ته به دا لازم راځي چې ده په مهر کې به و امیر المؤمنین عمر بن الخطاب خلیفة المسلمین عمر بن الخطاب په هغې کې ده لیکلي و کفا بالموت واعظا یا عمر مرگ کافی دی د نصیحت در کولو دپاره ای عمره د کم سړي په ګوتۍ کې چې دا مهر لګېدلی دی کې تکبر نه وي ځکه چې دی په مخه دې ګوتۍ ته ګوري دا خبر را دی چې مرگ پوره دی د نصیحت دپاره او چې به مرگ څوک نصیحت نالي نو دیسې بله څه طریقه نشتی چې دله په نصیحت سړی ورکي مرگ هغه لویه خبر دی چې انسان له نصیحت ورکوي دغه شان یعنی ساده ژوند یو پیر حج له تللی وو بعضو روایتو کې راځي چې حج له تللی وو او په ټول حج کې د شپاړس دیناره لګولي او بیا چې واپس راتو نو خپل زوی ته یې وو چې قد اسرفنا موږ ډېر اسراف وکړو دا اوس امیر المؤمنین دی او د دومره خرچې لګي یو روایت کې دیس راځي امام ابن ابي شیبه رحمه الله راوړی دی فقی کی عبداللہ بن عامر بن ربیعہ وی وزد عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سر حج لتلوما تردی چی واپس وسلم یوزی العالم یعنی طول سفر دا حج مگی یوزی کرے فما ضرب فسطاتا ولا كان له بناء يستظل به یعنی نیز انت سجی کی خیمہ لگو لیلہ نا سزي جور كلو تي ألاقي سوري تبناسو إنما كان يلقي نطعا أو كساء على شجرة فيستظل تحته بل سادر ببو ونا باندي ورواتش وداغي لاندي بناسو أو دا أمير المؤمنين دي ديسي إنسانان الله رب العزتو چتي أو غول مقام وركي غور دا عزت دا سديسي شيء ندي چي موتاي بزور حاصل كو دا لاني بزور والو عزت دا د الله د طرف نه ورکړه ده ها دې کې زما او ستا محنت شتي خو هغه محنت د زور او د زبردستۍ نه دی چې ما و تا د الله سره زور او زبردستي وکړو هغه محنت د دیندارۍ دی چې سړی ځان دینداره کړي د الله په احکاماتو عمل کوي الله رب العزت ولې عزت ورکوي عزتونه داسې نه میلاویږي زه هغه عزتونه وایم چې هغه یعنی پاتې عزتونه دي په دنیا کې او په آخرت کې یو خو عزت ته پیسو دی دا ته پیدا کولی شي وقتی طور صرف چې پیسې د سری خلک دی عزت کوي یو عزت ته زور دی دا وقتی طور دی څو پورې زورور عزت به دی چې بوډا شو بهیې د خلک ګوري ته بنه
بل عزت د جداد دی چې څو پورې دا جدادي عزت شتي چې دا جداد د لاړ قصه دې ختمه شوه څوک درته ګوري نه دا عزتونو زه دغه عزتونو خبر نه کوم عزت داسې لکه د عمر بن خطاب رضی الله عنه د خاورو د ډیری لاندې پروت دی او چې نوم یې ایلي نو په قدر او په عزت سره به ایلي دې ته عزت وایي بیا د آخرت هغه عزتونه خو لا بل شان عزتونه وي چې الله به ورله ورکوي او په برزخ کې به ورله الله ورکړي هغه عزتونه هغه نه په پیسو میلاویږي نه په پوله پټي او په جیداد میلاویږي او نه دا چې زه زورور یم ما ته به عزت میلاوي دغه عزتونه صحیح د سړي ته میلاویږي هغه وختي توري او هغه څوک چې عزت کوي هغه هم په یو لالچ باندې کوي او هغه لالچ هم دنیاوي لالچ نو زه د هغه عزتونو خبره نه کوم که عزت دې سي غواړئ لکه څنګه چې الله دې صحابه کرامو له دې دیندارو له دې علماو له ورکړی دی هغه اله انسان ته میلاویږي چې کله سړی د الله په دین باندې عمل وکړي عمر بن الخطاب رضی الله عنه امام بخاري دا روایت راوړی د عبدالله بن عمر نه رضی الله عنهما وما رأيت أحدا قط بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم من حين قبض كان أجد وأجود حتى انتهى من عمر بن الخطاب رضي الله عنه وما رسول صلى الله عليه وسلم نبات دا عمر بن الخطاب پشان الدين کی کوشش کون کے او دا غب پشان سخی انسان دا مرگ پوری ندیلی دلی عبد الله بن عمر خپل مرګ نه دی د عمر د مرګ پورې معنی دا ده چې د رسول صلی الله علیه وسلم نه بعد د ابو بکر صدیق نه بعد ځکه دا دی د خپل پلار د زمانی خبره کوي نو د زمانه د ابو بکر صدیق نه وروسته ده د دوی نه وروسته د عمر ابن خطاب په شان کوشش کوونکی او سخی د مرګ پورې او دینداری دا ده چې دا د مرګ پورې آغا دینداری اس دینداری نه داغا جذباتی گینٹی دولا یا ورزی دولا ابتیل میاشل کال دغا دینداری زنه دو دیوی وی ما دا عمر بن خطاب پشان دیندارا دا مرگ پوری نده ایدلی یعنی معنی داده چه عمر بن خطاب دینداری دیسی نو چه دا وقتی طور وا یا تک خطا وا یا بعضو حالاتو سر ترلیشه و چه مالدار ده دیندار ده چه غریب شو بیدینه ده یا غریب دیندار ده و چه مالدار شو بیدینه شو یا چه کل امیر المومنین شو نو دینداری دیره شو چه نی جو بیا بنی ندی سه داغت دینداری نو داغت دینداری اجد ده همیشه کوشش کن که همیشه ده مرگ پوری او اجو ده و سخی و سخاوت داغه خو اگه معروف ته داغه با دیری واقعی انشاءالله راشی مخیطه عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ بی بیانی او دا ہر انسان چی سیرت بینے ولی کی گی کہ اگر دینی شخصیتی ہو کہ اگر دنیاوی لازم دا اگر پا تاریخ کی پا سیرت کی دا اگر دا بی بیانو دا اگر دا بچو باس کی لگا سنگ چمنگ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سیرت بینے دا اگر بی بیانی دا اگر بچی دا غشان ابو بکر الصدیق رضی اللہ عنہ دا غشان عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ او دا دیری بی بیانی وی سه طلاقی کڑی وی سو سره وی او بیاره تا دا ویم او بیاره ویم چرا چا وز کی گی و طاقتی یی دیری بی بیانی ساتل دا پوخان پا عربو کی بلکه دا سڑو پا فطرت کی الا دا چی فطرت بدل چا جدا خبره دا دا سڑی دا پار دا عزت خبره دا یعنی عربو کی خود پوخان دا دا چی څوک به مړ شو نو ډېر په دغه سره به وي مړ شو او د ده څلور ښځې وي مړ شو د ده درې وي دا به دوی یو دغه ګڼو جاهلیت په دور کې هم ځکه دوی دې سره عادت و دغه شان صحیح فطرت ته سړي هغه هم دا خبره د عزت ګڼي الا دا چې یو سړي طاقت نه وي موږ د هغه خبره نه کوو چې نه وردانګه خبره د طاقت استطاعت نه بعد ده طاقت او استطاعت ته چایي ډېرې ښځې کول دا د عزت سبب دی د سړي خو نن سبا د نارینه د ښځو نه دومره متاثره شوي دي چې د دوی هغه ذهن هغه دې طرف ته بدل شوی بلکې بعض ووي څنګه هسې وي زه کله ناکله سوچ کوم چې څنګه وګوره چې کولی نشي مې کوه خو دا خبرې چې زه سوچ کوم څنګه او دا جو الله ویلي دي جو ولې او جو
دا خبري تبريده وتبدي نبويه چيني شي کوله وني کو خبر ختم شو يا کوله شم خوني کوم جگه چي واجب خوني ريشت دوو کي دريو کي سلورو کي هو بدي دا قسم اعتراضات کول چي سنگ او ظلم کيگي او سنگ به ساتي دا پري دا کسانو ته چي سو کي کوله شي سو کي ساتلي شي نو ډیر کم به په صحابه کرامو کې را پیدا کې په سیرت کې د شمار یو څو کسان چې دغه یو ښځه وه نور اکثر جینې د هغوی ډېرې ښځې وې او دا سړی ما ته اوس د څو بیانونو کې وو مسلسل د سیرت په بیانونو کې د سړي ذهن په کار دیسي چې دی قایدي دی مشر وي د کې داسې صلاحیتونه په کار وي نو چې سړي کې کله دغه صلاحیتونه وي نو دوه درې ښځې ساتل د دپاره څه ګران نه وي ځکه چې دی هوښیار وي د ذهن هغه د مشرتو وي چې غریب کې دغه صفات نه وي دغه خوینه نه وي هغه به صرف غریب دوه درې بچو داسې کړی چې لیونی کړی وي یوې ښځې پوزې له راوستې نو د ښځو ساتل استطاعت غواړي طاقت غواړي ورسره حکمت غواړي پوهه غواړي سبا کې سبا نکی نو عمر بن خطاب رضی الله عنه ډیری بی بی آنی وی او مزه کوي د عمر سره کنه ها او چې سړی وي عمر فاروق رضی الله عمر بن خطاب یو ښځه یوه د دې نوم سره نه لګي دا خبره عمر بن خطاب ډیری ښځې وي مزه کوي دغه سره امیر المؤمنین پاتې شوی دی او یو ناشنا تاریخ دی نو دې سره دا مناسب دي چې د په تاریخ کې دي سي